بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعين. لمړه خبر ټول هغه څخه زړل تلمانه کوم چې تر دې دمه زموږ سره زموږ چینل سبسکرایب کړی دی. کوم زموږ چینل نه سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او بل آیکن کلیک کړئ تر څو تاسو د نوې ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. کوم ویډیو خوښه شوه نو لایک کړئ. د نور سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ چې تر څو هغه هم ترنه ګټه پور راکړي. خپل نظر یا وړاندیز زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ تر څو دا پروګرام لا پسې ښه شي. د امریکا په متحده ایالات کې د پوهې ازموینې پوښتنې او ځوابونه پنځم درس دی. په دې روزنیز پروګرام کې د 500 څخه زیات پوښتنې او ځوابونه دي. تاسو کولی شئ چې دا یاد کړئ او په ازموینه کې بریالي شئ. کله چې ژیړ رنګ ځلیدونکي څراغ ته رانږدې کېږي تاسو یعنې موټر چلوونکی باید ورو او په احتیاط سره پر مخ لاړ شي. انتظار وکړي تر هغې چې څراغ شین شي او بیا پر مخ لاړ شي. د دې ته د درېدو د علامې په شان عمل وکړي. سم ځواب دی ورو او په احتیاط سره پر مخ لاړ شي. دوه څلویښتمه پوښتنه: کله چې ژیړ رنګ ځلیدونکی تیراک یعنی تیر غشه ته رانږدې کېږي تاسو یعنی موټر چلوونکی باید په بشپړ ډول سره ودرېږي. کېدای شي چې وروسته د پلې یا پیاده تلونکو او راتلونکو موټر ته د لارې حق ورکړې څخه کیڼ لور ته تاو شي. باید د تیرک په لور په یو لاین کې یو ځای شي. سم ځواب دی کېدای شي چې وروسته د پلې یا پیاده تلونکو او راتلونکو موټرو ته د لارې حق ورکړې څخه کیڼ لور ته تاو شي. یعنی ایلډو کې ایل د لارې حق ورکول یا ورو کېږي. کوم ګورې که چېرته پیاده تلونکي په څلور لارې کې یو یا تاسو چپ خوا ته تاوېږي یا پیاده تلونکي یا موټري نو لارې حق به هغو ته ورکړئ او بیا به وروسته تاسو تاو شئ په دې حالت کې. درې څلویښتمه پوښتنه: که چېرې یو افسر په فعال ترافیکي څراغ کې ترافیکو ته لارښوونه کوي موټر چلوونکی باید یعنی که څراغ شین هم وي فعال یعنی اکټیو که څراغ شین هم وي په افسر باندې د موټر هارن وکړئ. د ترافیکو څراغ لخوا ښودل شوي لارښوونه تعقیب کړئ. د افسر لخوا ورکړل شوي لارښوونه تعقیب کړئ. سم ځواب دی د افسر لخوا ورکړل شوي لارښوونه تعقیب کړئ. که څراغ شین وي یا څراغ سور وي او ترافیکو افسر تاسو ته یا یو افسر تاسو ته ولاړ یو تاسو لارښوونه کوي چې راځئ یا ودرېږئ نو تاسو به د ترافیکو افسر یا بل افسر یا کوم یو لا انفورس افسر وي نو تاسو د هغې لارښوونې سره به سم عمل کوئ. څلور څلویښتمه پوښتنه: که چیرې بیرغ لرونکی په ساختماني زون کې ترافیکو ته لارښوونه کوي تاسو باید بیرغ لرونکی د لارښوونې پر ځای نورو موټر چلوونکي وګوري چې څه کوي. د بیرغ لرونکي لارښوونه ومنئ یا تعقیب کړئ. فرض کړئ چې بیرغ لرونکی ترافیکو ته لارښوونه نه کوي. سم ځواب دی د بیرغ لرونکي لارښوونه ومنئ یا تعقیب کړئ. راځو پنځه څلویښتمه پوښتنه: ته سرعت محدودیت نښې یا علامې څه ښیي؟ د ساحې لپاره د موټر چلولو احتمالي سرعت: د ګړندي موټر چلوونکي باید د ټرافیکو په ګڼه ګوڼه کې موټر وچلوي. دا موږ ته دا راښیي چې د دې لارې د موټر چلولو لوړ سرعت او کم سرعت څومره دی. راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. دا موږ ته دا راښیي چې د دې لارې د موټر چلولو لوړ سرعت او کم سرعت څومره دی. یعنی حد اقل او حد اکثر سرعت موږ ته ښیي چې حد اکثر سرعت هغه سرعت دی چې د هغې نه موږ لوړ تلی نشو. نو د دې پوښتنې ځواب لپاره حد اکثر او حد اقل سرعت موږ ته ښیي یا کم او ډېر سرعت موږ ته ښیي. راځو خانه خالی د ودرېدو فاصلې او د ټکرونو شدت خورا ډېره وي. لوړ سرعت ورو یا کم سرعت په شپه کې موټر چلول؟ سم ځواب دی په دې خانه خالی کې کم یو راځي د دې څخه. اوس ګورو لوړ سرعت یعنی لوړ سرعت. راځو اووه څلویښتمه پوښتنه:
که دوه موټر چلوونکي په ورته وخت کې سلور لارې ته ورسیږي، اخلاص سلور لارې ته راورسیږي، په کیڼ لور کې موټر چلوونکي د لارې حق لري، په ښي لور کې موټر چلوونکي د لارې حق لري. یو موټر چلوونکي کېدای شي چې تک ته دوام ورکړي پرته د دې چې ودرېږي. سم ځواب دی په ښي لور کې موټر چلوونکي د لارې حق لري. راځو اته څلوېښتمه پوښتنه. که چیرې تاسو د بل موټر په ړنده نقطه کې موټر چلوئ، نو تاسو باید د بل موټر په ړنده نقطه کې پاتې شئ، د ثابت سرعت وساتئ، یعنی خپل کم سرعت کې روانې هماغه سرعت وساتئ، مخکې او یا وروسته شی چې موټر تاسو وګوري. سم ځواب دی مخکې او یا وروسته شی چې موټر تاسو وګوري. راځو نه څلوېښتمې پوښتنې ته. لوی موټر لویه یا اوږده ړنده نقطه لري؟ ړنده نقطه نه لري، یعنی بلایند سپاټ نه لري. کوچنی ړنده نقطه لري. سم ځواب دی لویا یا اوږده ړنده نقطه لري، یعنی بلایند سپاټ لري. راځو پنځوسمې پوښتنې ته. موټر چلوونکی سلور لارې دودې معنی چې چوک، یا ځینې خلک ورته چوک وایي، سلور لارې یا انټرسیکشن په انګلیسي کې ورته انټرسیکشن وایي، تا داخلیږي یا ورګډیږي، دا د لارې حق لري. دا باید د لارې حق هغه ته ورکړي چې د مخه په سلور لارې کې دي. دا کېدای شي چې نورو موټرو په موجودیت کې واوړي. سم ځواب دی دا باید د لارې حق هغه ته ورکړي چې د مخه په سلور لارې کې دي، یعنی ایلډو کې. ایلډ په دې معنی چې ورو شي او وګوري چې مثال په سرک کې بل موټر شته، یا سلور لارې کې بل موټر، یا پیاده تلونکي د تیرېدو په حال کې دي که نه. که چېرته پیاده تلونکي یا په سرک کې نور نقلي وسایل که موټر سایکل وي، بایسکل وي، هر شی چې وي، نو که دا وي د لارې حق لومړی هغې ته ورکړي، بیا دا ورداخل شي یا تاو شي. ستاسو څخه زړه له تله مننه کوم چې تر دې دمه پورې زما سره وایي.